¿Qué? Jaya Pique Boy, se paró que estaba de foja. Zahana y Macana. Ah, te paró un nasty, me chata, dime el chupurro masca. Cavales va pe dizră pe sera pe se șovi stabane ce cel șovi de tata ma ce o veli de gata ma ce ta khabara me de ta kade ce ta ma pe sera pe se șovi ce bas ma dizră ki goti ve la gai सलमान खान वेलकम से मतलब ते से बना जोड़ा तकलीफ शवी दागी सोको का दचा का जी नहीं अल्लाह दी देखी समाड़ी रख मर गरे तो दगा आवान जादी रब दिला कई वो का खुदे दी ना अगर जमाना बन गई ना ना दिमाग अगर खुदे बन गई اغه نه خو بل او راځي ما ته پوس کو ول زدا پی جنم هم نه دروغ د ته وای تکلیف ده درو وای سو ته لا دروغ وای ما وای زین په ډبل ټیپ کو وزر دا ټول ډبل ټیپ پرشمنت دے پچو دے 3000 وعلیکم السلام پرشمنت تا نه کای کنه مړ اسی پاتینګړ نیسی پاتینګړ وعلیکم السلام ټول سه سلام ولې دې تربوز را واچو شکل ته ما ویل ماسره په غلطه خبرې نه کې پاتی ګړ جی ته اوس کټکې نه سی به نه والي څه کو خولې کټکې چا اوس دا قباق له ده خو خبره وته کوم سبزي وته یاد و چې دا خوره اوس حلال کې زما حقیقت کې بادرنګ ډیر خوښ دی اوس دې ته زه بادرنګ یاد کوم دا به بیقاریږي وي به تا ماته بادرنګ شکیلا سمشا ها خکاری دی خودی کڑی دی سمشا دو کسان گلو نه ولای چا چال می کڑای ده منم پای زبل ٹاپ او کنی ایسی چل دم نه دی کڑی سنگ ای خای نیم اخا کانا ڈاکٹر لراشی چی لاشی سدو کی ڈبل ٹاپ او بڑی ڈبل ٹاپ جنگ جنگ کڑا جنگ چا سدی جنگ کڑی دی سوڑانی سے میں جنگ کڑے ولی ایسے چل شو مڑے گاڑے را بندرا کٹ کو شیشے را نا وی اوڑا او خے شیشا اس کو میں اوتا بدلا کڑلا پدرے سوریا لا میں واخستا او ہو نو وہالو دینا والو اس میں پیران لے کر زی اوڑا قولم شکیلا ها چاغه دا غلطه مړکړې بیسه بیسه و پرو ته خلک وای شکیل ټول ډبل ټاپ کو یا لکه څومره کسان ناست ته ډبل ټاپ کوي والا خو ما مو سم کار وکونو به 500 سو دان رال به خلاص و را نه نشو څه چل لیو سره کړو سامان نه مینی ولایو شکیلا ولی فضول لے گیا ہے فضول خبر کے یلا ڈبل ٹیپ ایوری بڑی آو کنا جنگ میں اسا کڑا دے کنا نہیں مانی زان دتا وخم کو کڑا ہے میں شگو کے را غرز والے خاص ہے یارا تا خو سر ڈے نور اگے ٹیم کی پولیس نو گرا غلی تا سو تا سو جگڑا کے والا نا کنه سار وخت ټیمو پنځه باجې پنځه باجې پولیس د خپل کور والا نه نه پاتې نو مالا به څه راشي چې چې د لمبا ته سم وکړل لکه څنګه در باندې ګاډي را کټ کړو غلطي د چا وستا غلطي وکړه دا غلطي و دا غلطي و شیشي ګاډي کې نه و بس غول غني ګاډي نه مې ور ټیک وکړو بیا کومه راځي را کټ کو اوه نو هي سره ډېره غلطه کړې ده یارا غلطه کړې کسمې برابر کړو ولا درې سو روپۍ مکه ما جبا کې سره خبرې کولې پارا بای کی ته وای تا څنګه ویلې وته چې مال تا شیشه ماته کړې ده ها تا وته څنګه ویلې چې تا مال شیشه ماته کړې ده ما وته وویل کنه مال ګلاس ته وړې ده خدای ته تباکت چې تباشي کاسا عربی کی تمات ہوایا کلاس کا سر یا کلب غگ میں چوتا ہو کو سڑی رہا ہو نہیں ولا
ټول ډبل ټاپ کوي شابه. ورګه یو مخه زه د تاسو ټوله شمه صحیح ګپ ته سره کوم تختی بنا کو و تختی دې قسم نه پڅړ د ترګمال وام چا بونم نه سپینو مېدل ګیش کی سره باندې و اے شکیل ته تاسو یو ټریټمنټ خې ما غنا دی بار ملکونو ګډې ښه کیږي خان کو کو ویلکم صحیح څه ځان لا اگر ټریټمنټ وکړې ته ولا علاج وکړې تاسو وخت په دې قدرتي چا مکوې کنه چې تا بوي چې اه ها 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 واشه به په سره واغستو اے والي دې په نه وال خو ته خوړې دې مړ لرشه دایره نه واغستو زی پی وال شکیل وې دایره نه واغستو سما پلاس باندې بریکټیلو کنه خوې هواتو دسې لاس کې مې دسې هواتو انا ټوب کړه ولا سونه په شګو کې والی ورشته اوري راکې جوړې دا ورو گاډه غډي وی په ماشه کنه نو گئی یار ای نیډ یو پتره سره پنیشمنت ته دا مې و چاو دو تا تا پتا شتا اسا غډي راکې جوړې و غډو گاډه یو غډه به دې استقبال لی ټرک تا کې جوړې و شانتی فرینڈ دے دا کم فرینڈ ماں تو ہوا ہے کنا تھینک یو ایم کے ایم کے صبر ہوگا صبر یو بل کس گلو لے علی بل کس گلو لے یو ڈبل ٹیپ کو یا لے کا ٹول ڈبل ٹیپ کو مڑا دا سکرین لگے کا زڑگو یو بل گلو لے یو بل گلو لے یو بل گلو لے یار 118 کا سانو کیو کس نشتے چ گلو لے تھینک یو سنا گل دا اوسو گورا چ دعا گلو نہ پکی نہ ولی جا آ ہا منا نہ زڑگا چون دے اوسے دا خلا کا تو ترکی کی دے امر کرے نو دو سے چال میں وہ کو کانا زڑگا کہ راکی خود اللہ مزو او زتی لان دی شما برا بند را پاسا شو آلا بیا کئی دری سے رولی بس بیدہ سے رخستا لامے دراب شیشی سے اگر کے بیشو کو کی بیشا لام نو دیر لاسکارا شو داو بلار آو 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 گرہ والے ایمینی دا بیا د سې چل مې وکړ زړګا ډیر سوچ مې وته کو کنا اوس والا مې خط خو صحیح لا گیا درا به درا بایرا بندرا خستی وا اوس وته ما سوچ کو چې زو وستا کې کم تا کې اوس کم زه د سې زې گیر کم چې زه دی باجا کم پوښ خبره خو اورا چې پاسې چپشه خبره به نه اوري نه یادوم د تا ته به ما ته بکل لاین ولې چې زه ویډیو اپلوډ کم خویا ډبل ټاپ کو کو چې یار و می کتل لاند کان انډر ولډ نه وچا ولا سامان ټوک تور زلې دو واخې مالدار ته په کې قبو دې الحمدلله کای وګا بیخ ته ونه وزا ته سګړې وړې وې خبره خو واره کنه ځان د خلاصي خبره ده ته کوم ته اوس ما ته غډې وړې راته وې سړې مې ونی وکلاک دا بل لاس بنې مې ونی و پوش مې یارا چې سړې لا په دې زور ور کوله کده شټرګ متا وې دو سړې پوش په ایمان دومره کوکی واله 500 سوډانان راټاو شو ول پرې د مال پرې د ما به مې وای ول خرا پې وي ورګه چې مالا بیا پختون راشي پوش پی خبر آخری وزیرستان گریوان زما کو بٹن بیام دا او غو گریوان کی بٹن سرا وانم دوسرا خلاص پوش ول چا چل دا شکل مول سڑے ونی ز سڑی غر کڑم یار اغه پی دس را پی خو کڑ لگا پاپل چی می دا کی پوش
اخري سوداني سوداني ته مل څه چل وکم سوداني ول ستا د سلار ده اوس بعد د سلار ده بس چې زوفه بیا ته لاړم داسې ټوکې را ما څومره جنګونه کړ د خدای نیک بختې ته ما ته دا جینۍ یاد دی جینۍ په سر باندې والله زه سپټ لیونی کېږم یار ډېره خوږه ده کنه میراتی سم مې په بیللی دی که زړه مې په بله ورځ یې موټر والی وو شیشې والله ماته کړې مال ستا خدای سپیږمې ورکې که چې ځان له دې سکړی موټر بدله مال نوی له مړې دلته موټر غم کوي بس لاړم یو 1500 پیشوګان اوس صحیح شو محمد ابراهیم ویلکم هلو صحیح دی صحیح دی وایا بس ورالم ډبل ټیپ کوو زرګا ټول ډبل ټیپ کوي بس لاړم زرګا لایپ له ورلم یو وایم لایپ له ورلم یو 1500 پیشوګان مې ورته ویشتل بیا تې رالم مال ځان له په شیشه واچوم ډېرې غټې ډوډۍ قسم ده چې ورته ویلې شتل بس دلته ما سه څه کسان ډېر کسان ناست دي په ایمان چې مو ته ویشتل ښه دې وکړل ډاکټر صاحب د خلکو په کار راځه وعلیکم السلام کاشف زه ښه یم تاسو څنګه یې مننه زړګا سخت پې مړې یم که نه یار مننه زړګا کوین اله ما سه خو دلته کوین راله ته دا لایب مه شیر کوه قسم دی بیا د باجه کوم کوین مړې هغه خبره واوره هغه خلک لیدله را بیا نو مړې زه پې نه پوهېدم یار په خبرو یې او زه تې بیا کوزېدی نه شومه چې یو یو کوزوی نه شم ستا زه وتښ مننه کوین خبره واوره لایب لا خو دې زارش نه کړه ته ما شیر کړه نه خوند دې نشته اوس دې خوند نشته شکیل کینګ دی هسې نه ماره ارزي دلته ناست دي دوه ورځو ګپټر اوسه نه پوه شوې وعلیکم السلام هغه سه چې څوک ناست دي پاخه وسه ناست دي د دوه ورځو ګپټر والا نه راځي ښه زما داسې جینکۍ ملګري دي دلته که نه که زه ورته اوس ووایم په منډه به راله راشي ته به ناست دي خو د بل چا مې چې دلته ناست ده جینۍ 29 لیولی دی 29 29 پېژنې نه ته نه 29 څه ته وایي ثانک یو اسف اماقا دومره لیولې ده ښه والله چې زه ټریپل راځي او ټریپل راځي والله چې بل چا سره ناست یم ټریپل نه راځي تا څه چللی یار اوس مې ورته وویل چې ویډه به بیا د ډبۍ رانه غرقه شي څلور کسان ګلونه ولې زړګه شونډه مې پسې وخوک شوله وګوره ووته ته به پسې څلور ګلونه ولې زړګه څلور څلور کسان څلور ګلونه ولې درې ګلونه نور ولې درې ګلونه نور درې ګلونه نور پوره کوي بدل بدل کس یو ګلو لای بدل بدل کس ثانک یو فضل امین دوه ګلونه نور ایوا یو ګلونه نور پکار دي دوه ګلونه نور پکار دي دوه ګلونه نور پکار دي بس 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 ټریپل لیکا پولیس ټریپل لیکا ټریپل کی 3000 پوره کول دي چې زما مینستا پکار ناراضي مالا جانانا بللار ناراضي تا سه ټي وي کې کار کړه ټي وي کې تا چی شي کول ټي وي بده دنه سپا کاو کو څه بده کول ما پکې ټي وي کې تا سره ځان په شان مولې غنې شکیلا ما پټي کې هغه ویلې خبرونه ای خبرونو کې بده څه ویل چې پلانې خانې په پلانې ځای کې مردار کو به دل تراوړو به دل تپې روټي خو تا نن سار هاتین څه بجې شکیلې او سوډانی را ګر کړه و سم سر مې ډبه ولې دیو تاسو ټوک کې سو کوم نه خبر والله دروغ دروغی دروغی چالو کړی چا خبرونه والا اوس وای خام مخا دروغ چالو کړی اوس رشتہ شته دینه نو خلک دروغ وای لکه کله کله چې ته وای چې 50 500 پښوګان نیوشتي دروغ و دزولې